Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Dear students, उम्मीद लरम चिटोल बखई नन स्पेशली जमंगा टॉपिक ते जनरल अप्रोचेस टू रिसर्च लका संग چې موږ په پریویس ټاپکس باندې خبرې کړې وی چې را ریسرچ دیسی شي او ریسرچ چې کوم دی هغه به موږ څنګه کنډکټ کوو او بیا مطلب دا دی د ریسرچ لپاره چې کوم دی کم ریسورسز پکار دي ٹھیک ده نو اصل کې د ریسرچ مین پرپز دا دی چې مونږ ایکسپلوریشن وکړو مونږ دا ایکسپلور کو ٹھیک ده کنه بل دا چې د دې ډسکرپشن وکړو دا بیان کو دا ایکسپلین کو ٹھیک ده زمونږ سره جنرل اپروچز ریسرچ کم دی یاد ساتئ زمونږ سره درې قسمه ده یو ته وایي کوالټیټیو ریسرچ یو ته وایي کوانټیټیټیو ریسرچ او بل چې کم دی زموږ سره میکسډ میتھډ ٹھیک ده نو جنرل اپروچز ټو ریسرچ اینڈ سوشل سائنسز اینڈ لیٹر اینڈ ادر ڈسپلن دی فالوئنگ two research methods can be applied depending on the property of the subject and matter on the object of the research. General approaches to research وګوره مقصد دا دی چې زموږ سره په مختلف سبجیکټ کې خلک مختلف قسمه ریسرچز کوي لکه د سوشل ساینسز دغه چینج وي ٹھیک ده داغه میتھډالوجی داغه میتھډز چینج دي داغه مطلب ډیسپلین چینج دي داغه ریسرچ میتھډالوجیز چینج دي داغه اپروچز لګ بدل وي لکه یو کس ته فار ایگزامپل هغه ایکسپریمنټل ورک کوي ٹھیک ده کنه او یو کس چې کم دی هغه سروے ټایپ کوي نو په دې کې ډېر زیات فرق دی نو دغه شان په سوشل ساینسز کې په بایولوژیکل ساینسز کې ٹھیک ده او نور چې څومره فیلډونه دي نو په هر فیلډ کې خلک لګیا دي او مطلب دا دی چې نیو انوویشنز کوي نو جنرل اپروچز ریسرچ کې مونږ اول لازو سمپل ورډز کې مونږ کوالټیټیو او کوانټیټیټیو ریسرچ کې ډیفرنس کوو ټھیک ده ډیره سمپل خبره ده کوالټیټیو ریسرچ د کوالټي نه وته دی ټھیک ده کنه کوانټیټیټیو ریسرچ دا د کوانټیټي نه وته دی د کوالټیټیو ریسرچ مطلب دا دی چې that type of research by which we can understand the human behaviors and the reasons that govern such behaviors involve the analysis of data using words from interviews, pictures, etc., video or objects in article. Qualitative کار کې دا وی چې منګه یعنی human behavior چې کوم دی هغه منګه پاغي باندې ځان پوهو ټیک ده کنه د دین علاوه هغه ریزنز چې هغه مطلب دا اسپیشلی د یو انسان په بیهیویر باندې چې کوم دی اثر انداز کیږي ټیک ده زه به ان سمپل لکه اوس یو کس دی لکه اوس فار ایگزامپل ته په یو ایریا کې کار کې هغې کې تا ته داسې دغه راشي چې یاره مطلب دا دی چې یاره تا دې کې مختلف چې کوم دی کلاینټس واخله یا انټرویورز واخله ټیک ده او د خلکو نه تپوسونه وکړه چې یاره مطلب دا دی د خلکو رای وګوره ټیک ده کنه نو اصل کې په کوالټیټیو ریسرچ کې مونږ اصل کې د نورو خلکو مایند سیټ اپ ګورو او د هغو نه چې کم انټرویو مونږ الو په هغه بنیاد باندې چې کم دی مونږ یو مطلب ان سمپل ورډ مونږ یو دغه چې کم دی یو سروے کنډکټ کوو ټیک شوله یعنی مخکې نه مونږ ته پته نه وي نو د هغې سره چې کم دی مونږ ته اندازه وشي چې یاره داسې کار په کار دی یا پکچر شو ویډیو شو یا articles شو اوس کوانټیټیټیو ریسرچ کم دی اٹ انوالو د انالیسز په دې کې مونږ نیومیریکل ډیټاز ورپوټ کوو اینڈ دیئر ریلیشنشپس ټیک ده کنه نو په دې کې مونږ کوانټیټي مینشن کوو ټیک ده نیومیریکل ډیټاز پکې مونږ فردر د دې دا زه لږ نور ایکسټینډ کوم Qualitative research is the research dealing with the phenomena that are difficult or impossible to quantify mathematically. क्वालिटेटिव रिसर्च असल में ये वो रिसर्च है जिसको हम मैथमेटिकली इसको हम आसानी से क्वांटिफाई नहीं कर सकते इसका हम क्वांटिफिकेशन नहीं कर सकते ये बहुत डिफ़िकल्ट होता है इम्पॉसिबल होता है ठीक है सच इज़ बिलीव्स लाइक अकीदा शुआ ٹھیک شوه مینینګز اټریبیوټس اینڈ سمپلز بعضې شیونه داسې دي چې موږ ابزرو کولی شو خو د هغې میجرمنټ نشو کولی ټیک ده که نه د هغه موږ په ابزرویشن کې راویستی شو ټیک ده نو داسې کوم شیونه دي چې یاره موږ ابزرو کولی شو خو د هغې میجرمنټ نشو کولی ټیک شوله که نه بلیفس دي نو مطلب دا دی د دې ابزرویشن مونږ کولی دی مونږ میجرمنټ نشو کولی ټیک شوله کوالټیټیو ریسرچ چې کوم دی کوالټیټیو ریسرچز ایمز ټو ګیدر ان ډیپتھ انډرسټینډینګ اف هیومن بیهیویر اینڈ دی
a reason that governs such behavior. The qualitative methods investigates the why and how of the decision making څنګه کیږي, not just what, where, چرته, کمزه, ولی. ٹھیک ده کنه, دا ټول زموږ سره په کوالټیټیو کې راځي. quantitative research کم دے کنا, it is made up of using the scientific methods. اس میں زیادہ تر ہم scientific evidence جو ہے اس کو ہم ایز اے سورس یوز کرتے ہیں. ٹھیک ہے, دا جنریشن آف ماڈلس, تھیوریز, پدے کہ منگا ماڈلس جوڑاو, دا دین علاوہ ہائپوتھیسز, تھیوریز وغیرہ ڈیولپ کو. The development of instruments and methods for measurement. ٹھیک تھا کنا, انسٹرومنٹ سے کم دے دا منگا انسٹرومنٹیشنز اگر ڈیولپ کو, میتھڈس پر میئرمنٹس منگا ڈیولپ کو. بل پتے کی زیادہ تر پا کوانٹیٹیٹیو ریسرچ کی زمون سره زیادہ تر ایکسپیریمنٹل بیس پانی منگا خبری کو کنا, چې یو کار منگا وکو پریکٹیکلی, پاگے کی سا انسٹرومنٹ استعمال شي, پاگے کی ویریبلز استعمال شي, پاگے کی چې کم دے امپیریکل ڈیٹاز استعمال شي, ماڈلنگ پاکی منگا وکو. ٹھیک شو لکه نا, گرافیکل ریپرزنٹیشن پاکی دا ایکسپیریمنٹل بیس پا بنیاد بانی وکو. ٹھیک دا, او دا غی ریزلٹس ایوالویشن هم لکه یو کس ته پر ایگزامپل هغه پر ریټس باندې کار کوي, او ریټس ته چې کم دی یو ډرګ چې کم دی هغه ور انجیکټ کوي کنه, نو دا زموږ سره مطلب زیات تر چې کم دی دا په کوانټیفیکیشن کې راځي. کوالټیټیو مطلب دا د انډکټیو فرام فیکټ ټو دی تھیوري. ٹھیک ته د فیکټ نه مونږ راځو دغه ته, دغې نه بیا مونږ مطلب دا دی اصل کې چې څومره تیورانې ډیولپ شوي دي, نو دا اصل کې د ایکسپیریمنټل ورک په بنیاد باندې ډیولپ شوي دي. ایکسپلور د فیکټر دیٹ کوډ ایکسپلین وائی اے گیون ایونٹ اکرز, اسټیبلش پیټرن, ډیولپ تھیوری فار انډرسټینډینګ هاو اینڈ وائی ان ایونٹ اکر. لکه یو ایونٹ دی که نه, یو انسیډنټ دی, مونږ هغه مطلب دا دی ایکسپلین کو. ٹھیک ده که نه, نو دا ټول زموږ سره په ګوره سمپل دا ګوره سټیپس ان په کوالټیټیو ریسرچ کې به زموږ سره ګوره اولنۍ خبره دا ده زموږ سره به راځي, یعنی اکنالج سوشل سیلف راځي زموږ سره. ٹھیک ته که نه, ایکچوئل پرسپیکټیوز ته به مونږ ګورو, ډیزاین سټډي ته به مونږ ګورو, ډیټا کلیکشن به کو او ډیټا به انالایز کو, د هغې انټرپریټیشن به کو, او د دې نه مطلب بیا به نور خلک چې کم دی هغه تیوري لکه دا کوالټیټیو ریسرچ د اصل کې د تیوري نه جوړیږي. ٹھیک ته که نه, د څه نه جوړیږي, د تیوري نه جوړیږي. بیا د دې تیوري چې کوم دی د 7 ډیفرنٹ پارټس دي. دویم نمبر دی کوانټیټیټیو, دام ډیډکټیو فرام دا تیوري ټو فیکټ, اسټیبلش په دې کې مونږ کاز ګورو او افیکټ ګورو. ٹھیک ده, چیرې د یو څیز کاز څه دی او د هغې بیا مطلب دا د افیکټ څه دي په ریلیشنشپس باندې. یعنی فار ایگزامپل ریلیٹ اکرنسز آف ویریبل ود ادر ویریبل. ویریبل هر هغه شي ته وایي چې ټایم سره چینج کیږي. اسټیبلش جنریشن فار پریډکشن اینڈ کنټرول. Quantitative research, it refers to the systematic empirical investigation of any phenomena, why statistical, mathematical or computational technique. जिस तरह मैंने ऑलरेडी मेंशन किया कि क्वांटिटेटिव रिसर्च की एक सिस्टमेटिक अप्रोच होता है. ठीक है, जिसमें हम एम्पेरिकल इन्वेस्टिगेशन करते हैं, फिनोमेना से स्टैटिस्टिकल एनालिसिस हम कर सकते हैं, मैथमेटिकल और कंप्यूटेशनल टेक्निक हम अप्लाई करते हैं. द ऑब्जेक्टिव ऑफ द क्वांटिटेटिव रिसर्च इज टू डेवलप एंड एम्प्लॉय द मैथमेटिकल मॉडल्स. देखिए मंगा मैथमेटिकल मॉडल्स डेवलप करो, थ्योरीज हाइपोथेसिस डेवलप करो. ठीक था कहना, पर्टेनिंग टू द फिनोमेना. हाइपोथेसिस دا چې ډیولپ کو چې یاره مطلب دا دی دا کار مې بي چې وشي او ونه شي. ٹھیک ده, دا یوه خبره ته انالایز کړه. دا ګورئ سټیپس ان کوالټیټیو ریسرچ. ٹھیک ده, بلکې دام زموږ سره د کوالټیټیو ریسرچ لکه څنګه چې مونږ مخکې مینشن کړه. ٹھیک ده, دویم زموږ سره راځي جنرل اپروچز ټو ریسرچ, مکس میتھڈ اپروچ. مکس میتھڈ اپروچ کې کوالټیټیو اپروچ هم دی او کوانټیټیټیو اپروچ هم دی. ٹائپس آف ریسرچ ان پبلک ایڈمنسٹریشن لکه فار ایگزامپل سوشل سائنسز یا انتھروپولوجی شو کنه, in which we study about the human behavior and particular to the comparative study of human society and culture and their development. Psychology was study of mind and behavior. The 7 habits of emotionally intelligent people like a situational theory of leadership show, political science show, sociology show, involving the study of the people and their beliefs, behavior, interaction, institutional. دا زیاتر چې کوم دی کنه په دې کې مونږ مکس سټډي کوو. ٹھیک ده, زیاتر په دې کې مونږ مطلب دا دی دا په دې کې ټوټل چې کوم دی زمونږ مین ټارګیټ چې کوم دی نو هیومن بیهیویر وي. ٹھیک ده,
نو دا ټولې خبرې دي ان شاء الله دا به مونږه سټپ بای سټپ ډسکس کوو. مخکې به زه مونږه چې یاره دا سمپل ما ډیفرینشیټ کولی چې یاره کوالټیټیو کوانټیټیو میکس ریسرچ څه شی دی. ټیک ده. نیکسټ ټاپک کې به ان شاء الله مونږه فردر په دې شیانو باندې خبرې کوو. تھینک یو. ډېره مهرباني. شکریہ.